په یوه تیاره او ارامه شپه کې د ځنګل شاته یو سړی له قبر څخه راوتلی و. سترګې یې خلاصې وې خو خالي وې. د وجود هر رګ یې لکه د مړو غوندې یخ و. ته نه خبرې کولې نه یې سوچ کاوه، فقط حرکت یې کاوه. خلکو چیغې کړ زومبي، خو صبر وکړه. دا د فلم صحنه نه وه او نه دروغ، دا یوه حقیقي پیښه وه. دا کیسه د حیاتي یوه کلي کې شوې وه چیرې چې خلک وایي مړي ژوندي کېږي، خو د دغه پیښې تر ننه یې حقیقت معلوم نه شو. دا داسې راز دی چې پوهان، ساینسپوهان، حتی دیني عالمان یې هم حیران کړي دي. زومبي څه شی ده؟ یو فلمي تصور که یو پټ حقیقت؟ د دې ویډیو تر پایه تاسو به پوه شئ چې زومبي ریښتیا هم وجود لري او څنګه یو نفر زومبي ته بدلیږي. هر څه له یوې زړې افریقایي عقیدې پیلېږي چیرې چې ویل کېږي ځینې خلک کولی شي مړي بېرته ژوندي کړي. دا ژوندي شوي مړي خپل هوش نه لري، دوی یوازې قدمونه اخلي او عمرونه لري. اوس راځو حیاتي ته، یوه وچه خو پټه ټاپو ته. دا په شمالي امریکا کې یو هیواد دی. دلته خلک وودو دین تعقیبوي. وودو یو عجیبه عقیده ده. دوی باور لري چې روح کنټرولېدلی شي او که روح له جسد څخه جلا شي انسان یوازې جسم پاتې شي. دا جسم بیا زومبي شي. زومبي نه خبرې کوي، نه ژاړي او نه خندېږي، یوازې ژوند کوي خو د نورو لپاره. خو دا زومبي څنګه رامنځته کېږي او لومړی ولې او څنګه رامنځته شو؟ دا هر څه د یوه سړي له وجې مشهوره شول. نوم یې کلا یرویس نارسیس و. دا یو حقیقي سړی و. د 1962 کال په جون کې مړ اعلان شو. د ده مرګ روغتون ثبت کړی و. جسد یې ښخ شو، کورنۍ یې ازداره شوه. خو 18 کاله وروسته دا سړی بېرته راڅرګند شو، ژوندی روان خو بې احساسه. خلکو ونه پېژانده خو نوم یې ورته آشنا و. دا هماغه کلایرویس و. ده وویل زه ژوندی وم خو زما روح نه و. دا جمله ساینسپوهان حیران کړل. څنګه یو څوک چې په رسمي ډول مړ شو بیرته راژوندی شي؟ څېړنې پیل شوې. ډاکټر ویډیو یو امریکایي نباتشناس د دې موضوع پسې ولاړ. ده د وودو پټ درمل، پټ زهرونه او جادوګران ولیدل. ده وویل دلته یو داسې زهر شته چې انسان مړ ښکاري خو نه مري. دا زهر د یوې سمندري پیشو له زهرو نه جوړیږي چې ورته بوفر پیش وایي. دا زهر د زړه ضربان بندوي، ساه بندوي خو ذهن ژوندی وي. ډاکټران فکر کوي سړی مړ دی، ښخوي یې خو بیا زهر ختم شي او هغه کس د خاورو لاندې بیرته ساه اخلي. خو اوس ناوخته وي، روح یې لاړ وي، جسد یې شاوخوا کسان راوباسي او دا سړی بیا د کار لپاره استعمالوي. دا د زومبي حقیقي کیسه ده. خو سوال دا دی ولې خلک دا کار کوي؟ ځواب یو دی، غلامي. د افریقایي وودو عقیده کې زومبي د غلام په شان استعمالیږي. د زومبي ژوند یو زنداني وجود وي، نه خوب لري نه احساس، د نورو کار کوي خو خپل ذهن نه لري. اوس به تاسو ته سوال پیدا شوی وي چې آیا دا رښتیا ممکنه ده؟ هو، دا ممکنه ده. ساینس وایي دا زهر شته. دا حالت ته د کتالسپای نوم ورکول شوی. د انسان نبض ورک شي، ساه بندېږي، سترګې خلاصې پاتې کېږي. ډاکټر که دقت ونه کړي مړ به یې اعلانوي او که ژوندی ښخ شي نو بیا یو ژوندی زومبي جوړیږي او دا زومبي څوک راوباسي؟ هماغه خلک چې ورته اړتیا لري. خو دا یوازې په وودو دین کې نه ده. که د نړۍ نورو برخو ته لاړ شو ورته کیسې شته. په افریقا کې خلک وایي شیاطین انسانان ژوندي ساتي. په هند کې یو سړی ادعا کوي چې زوی یې 3 ورځې وروسته له مړینې راژوندی شو. په پاکستان کې یوه کورنۍ وایي چې د هغوی ماشوم د قبر نه راوتلی و. دا ټول تصادف دی که څه شته شاته؟ ساینس دا د نیوروتیکزون له لارې تشخیصوي. دا زهر د دماغو سیستم فلج کوي خو ژوند نه ختموي. یو کس چې هیڅ عکس العمل نه لري ژوندی وي خو کله چې راپورته شي یوازې زنده لاش په څیر وي. د نورو خبرې اوري خو خپل واک نه لري.
دا یو عجیب او ډارونکی تصور دی. اوس ته فکر وکړه چې ته ژوندی یې، خو څوک دې ښخ کړي او بیرته دې راوباسي، خو ته هیڅ نشي کولی، نه خبرې کولی شي او نه خپل اختیار او کنټرول لري. ته یوازې د بل چا د ارادې تابع یې. دا هغه شی دی چې خلک یې زومبي بولي، خو تر دې لا ویرونکې کیسې شته دي. خو که ته فکر کوي دا ټول د زهرو کار دی، نو ته لا خبر نه یې. ځینې پیښې داسې دي چې ساینس هم نشي تشریح کولی. یوه ډاکټره چې د حیاتي په غرونو کې کار کوو یوه ویرونکې کیسه لري. هغې وویل زه یوه نجلۍ وم، له کلي بهر وم، یو سړی مې وموند چې روان و، خو خبرې یې نه کولې. خلکو وویل دا خو 2 کاله مخکې مړ شوی و، خو سړی ژوندی و، سترګې یې خلاصې وې، خو هیڅ عکس العمل یې نه و. کله چې د هغه انځور یې د کلي زړې مېرمنې ته وښود، هغې بېهوښه شوه. هغې ښځې وویل هغه سړی زما زوی و چې د تېر کال د زلزلې پر مهال مړ اعلان شوی و، خو اوس روان و. آیا دا کوم علم دی چې خلک ژوندي ښه کوي، یا دا کوم قدرت دی چې انسان له خپل عقل نه بې برخې کوي؟ ځینې دا جناتو کار بولي، نور بیا وایي دا د پټو سحرونو سلسله ده. په افریقا کې خلک د سیاخور د زومبیانو یادونه کوي. دوی وایي زومبي نه یوازې ژوندی جسد وي، بلکې شریر روح هم وي. کله ناکله زومبي د غچ اخیستو لپاره راپاڅي. وایي که یو څوک ناحق ووژل شي، روح یې بدن ته بیرته راستنیږي، خو دا ځل د غچ اخیستلو لپاره. دا کیسې د خلکو ذهنونه ځپلي. یوه ښځه وایي چې خاوند یې 6 میاشتې وروسته له مرګه شپه کې دروازه وټکوله. دروازه خلاصه شوه، خو څوک نه و، یوازې د خاوند زړې جامې پر ځمکه پرتې وې، له خاورو ډکې. خو په کور کې یو بوی خپور شو، د مړي بوی، او له هغې شېبې وروسته د کور هر غړی یو عجیب خوب ویني. خوبونه چې پکې یو سړی بې حرکته خو ژوندی راځي. دا افسانه نه ده، دا د یوې واقعي کورنۍ بیان دی. په امریکا کې هم همداسې پیښې شوې دي. په 1999 کال کې د فلوریدا ایالت پولیسو یو سړی ونیو. هغه سړي هڅه کوله د یو بل سړي غوښه وخوري. کله یې چې وپوښتل ولې دا څه کوي، ده وویل زه زومبي یم او دا زما خواړه دي. خلک فکر کاوه دا یوازې رواني ناروغ ده، خو د هغه سترګو خالي حالت د ده له بدن نه تېرېدونکې ساه عجیب و. دا پیښه د میامي زومبي نوم مشهوره شوه، خو تر اوسه څوک نه پوهېږي چې ولې هغه سړی داسې و. آیا زومبي کولی شي خپور شي؟ آیا دا یو ډول وایرس دی؟ ځینې ساینسپوهان دا امکان ردوي. د میډ کو ناروغۍ ته وګوره. د دې ناروغۍ جرثومه د دماغو سیستم له منځه وړي. حیوان خوبیږي، احساس نه لري او حمله کوي. آیا که دا جرثونه انسان ته انتقال شي نو زومبي به شي؟ ساینس اوس د انسان دماغ تر ټولو نازک غړی ګڼي، او که دا غړی فلج شي سړی خو به ژوندی وي، خو د خپل اختیار لرونکی. بیا نو مغه زومبي نه شو؟ یوه څېړنه وایي چې د خاصو درملو ګډ استعمال د زومبي غوندې حالت رامنځته کولی شي. خلک د کوما حالت ته داخلیږي، خو لا هم قدمونه اخلي، سترګې پرانیستې وي، خو ذهن یې بند وي. دا حالت انسان ته د زومبي څېره ورکوي. اوس تصور وکړه ته په داسې ښار کې چې ژوند کوي، چیرې چې ناڅاپه خلک بې احساسه حرکت پیل کړي، نه خبرې کوي، نه ځواب ورکوي، یوازې د سترګو تورې برخې یې ګوري. ته منډې وهي، خو دوی ورو ورو درپسې راځي. دا فلم نه دی، دا هماغه نړۍ ده، او دا امکان لري. د 2020 کال د یوې نړیوالې څېړنې له مخې خلک د زومبي امکان لپاره جدي اندېښنه لري. ځینې هیوادونه حتی د زومبي د مقابلې آوټ بریک پلان لري. امریکا کې یو سند افشا شو چې د پوځ لخوا د زومبي سناریو لپاره چمتو شوی و. دا ښایي چې تصور یوازې افسانه نه ده، بلکې دا احتمالي خطر ګڼل شوی.